سلامونه احترامات په دې هیله چې روغ جوړ او د صحت په جامو کې پټ اوسئ. سایبرپاشتو ته ښه راغلاست. په دې ویډیو کې به موږ او تاسو انشاءالله نن په اف باندې کار کوو چې اف سټیټمنټ څه ته وایي او څنګه کولی شو موږ اف سټیټمنټ په جاواسکرپټ کې یوز کړو. زه به راشم تاسو ته به وایم چې اف سټیټمنټ موږ د څه دپاره استعمالوو، څنګه کولی شو موږ هغه استعمال کړو. نو اف سټیټمنټ موږ د دې دپاره استعمالوو چې کله موږ څه غواړو یو کنډیشن واقع کو او هغه کنډیشن نه بعد موږ ته یو سټیټمنټ که چېرته هغه کنډیشن موږ سره ترو شي نو هغه دې موږ ته یو سټیټمنټ پرنټ کړي، او که چېرته هغه کنډیشن ترو نه شي او فالس شي نو موږ سره دې څه شی شي د دې اف سټیټمنټ نه وځي. مطلب څنګه؟ زه راځم تاسو ته مطلب داسې ویم، فار ایگزامپل که زه ورته ووایم او زما کنډیشن دا دی چې زه ورته وایم چې یاره ټوډے از منډے، زه راځم هلته یو ویریبل ډیکلیئر کوم او ویریبل کې ورته وایم که ته ووایه چې ټوډے از منډے، نو که نن منډے وي نو ته ماته شی که یو سټیټمنټ پرنټ کا چې یاره شی پرنټ کا ماته منډے پرنټ کا، او که نن منډے نه وي نو ته څه وکړه ډایرکټلی د سټیټمنټ نه وځه. نو زه راځم دغه منډے به څه کوم، دلته به هغه کنډیشن کې اچوم، که کنډیشن ترو دا به څه شي کي ماته به دغه پرنټ منډے سټیټمنټ پرنټ کړي، او که کنډیشن فالس و نو د دې ځي دننه چې څه شی دي هغه به څه شي چې دی نه به باروځي او دې کې چې څه شی دي هغه به ماته نه پرنټ کوي. خو که ترو د دې بریکټ دننه چې هر څه وي نو دا به ماته هغه بیا پرنټ کوي. زه راځم تاسو دا پریکټیکلی ښیم. زه به دا داسې کوم، فار ایگزامپل زه دا کلیر کوم، زه ورته راځم ورته لیکم چې ویر یو ویریبل اخلم چې a is equal to for example 6. this دغه ما چې دی د 6 سره کلیر کو، صحیح ده، دې ته ما 6 ډیکلیئر کو، انیشلایز مې کو او دې ته ما 6 ویلیو ورکړه. زه راځم دلته یو اف سټیټمنټ اخلم ورته وایم که چېرته a د 6 سره ایکول شو، تاسو ته وختي ما چې کمپیریزن اپریټرز یا اساینمنټ اپریټرز یا دا شیزونه تاسو ته ما مخکې ویلي وو، نو دلته اوس چې دی هغه موږ دلته ګورئ استعمالوو. زه ورته وایم که چېرته دا د 6 سره ایکول و نو ما ته څه شی وکړه، ډاکومنټ ډاټ رایټ ما ته دغه سټیټمنټ پرنټ کړه چې the given number is 6. ځکه دلته ورته هر سم لیکم په دې دوه بریکټو منځ کې او ما سره دغه سټیټمنټ ترو شي نو دا ټول به ما ته څه شی کوي، دا به پرنټ کوي. زه راځم تاسو ته دا اوس دلته ښیم، ګوره زه دا پرنټ کوم، سیټ مې کو، ګوره د ګیون نمبر از 6 دی ما ته پرنټ کو. زه ورته یو بل څه هم لیکم، ډاکومنټ ډاټ رایټ the condition is true. دلته یو لابا ورکم break the condition is true. زه دا سیف کوم، ګوره ماته راغی the condition is true. نو زه د دې دننه چې کوم کمانډز هم ورکوم دا به ما سره څه شی کېږي، پرنټ کېږي. خو که دا ما سره ترو نه شو او دلته ورته ووایم چې یاره از ایکول ټو 5 شو نو ما سره څه شی کا دا پرنټ کا، او که از ایکول ټو 5 نه وي څه شی کا هېڅ هم ما ته مه پرنټ کا. سیف کوم، تاسو به اوس وګورئ چې ما سره به هېڅ هم پرنټ نه شي. خو دا زه راځم دلته یو بل کنډیشن وکړم که د 5 نه کم نو ما سره دا پرنټ کا. دلته یو بل سټیټمنټ به زه اوس ورکړم که چېرته کنډیشن داسې و نو دا پرنټ کا، ادروایز زه ورته وایم چې ډاکومنټ ډاټ write the condition is false. زه سیف کوم، ګورئ د condition is false ما سره هیڅ هم پرنټ نه کړ. زه راځم تاسو ته اوس ښیم، دلته ګورئ ما سره هیڅ شیز هم پرنټ نه کړو، که زه دا ور هم نه کړم نو ما سره به هیڅ کوم شیز چې دی هغه نه پرنټ کوي، ځکه چې دلته دا کنډیشن چې کوم ما ورکړی دی دا ترو نه شو، دا فالس شو، ځکه
که موږ 6 راوالو هغه د 5 نه لوی دی خو دلته کنډیشن موږ څه ورکړی ورته مو ویلي که چېرته دا د 6 چې دی د 5 نه کوچنی وي هله ماته دا سټیټمنټس پرنټ که ادروایز د دې اف څخه ته بار وځه همداسې ګوره که زه ورته ووایم چې دلته یاره هماغه اګزامپل زه راوالم که a is equal to Monday شو Monday نو ماته څه وکړه ته ماته دا سټیټمنټ پرنټ که زه به ورته ووایم چې is equal to Monday شو نو ته ماته څه وکړه document dot write today is Monday نو تاسو وکړو چې دلته ما ورته ویلي که چېرته دغه ویلیو دا ویلیو چې ما ا ته ورکړې ده نو دا د دې سره ایکول شوه نو ته څه وکړه ما ته ووایه چې today is Monday ادروایز که نه وه نو زه به ورته ووایم چې ته ما ته څه شی پرنټ کړه دا سټیټمنټ دلته دننه چې کوم دی هغه ما ته مه پرنټ کوه بس د دې اف سټیټمنټ څخه بهر وځه که زه ورته ویم چې یاره دا ټیوزډے ده زه دا سیف کړم نو تاسو وګورئ چې دلته ما سره هیڅ کوم شی چې دی هغه پرنټ نه شو او دا کوم اف سټیټمنټ کنډیشن چې و هغه فالس شو دا د اف دغه کارو چې موږ سره ډېر زیات کیسز راځي زه به انشاءالله دې کې تاسو ته یو اسایمنټ بیا هم درکم او په هغه به چې هغې کې به یو بله ویډیو کې تاسو ته ویم چې یاره تاسو څنګه کولی شئ په اف سټیټمنټ باندې اګزامپل جوړ کړئ او کوم کوم اګزامپلز تاسو په اف سټیټمنټ کې جوړولی شئ په اګزامپل باندې به موږ بیا هم کار وکړو او هغه اسایمنټ به تاسو ته ډومبی درکړم تاسو به پرې ډومبی کار وکړئ که چېرته تاسو ونه کړلی شو بیا به زه په هغې باندې بله ویډیو جوړه کړم او د هغې سلوشن به تاسو ته انشاءالله په بله ویډیو کې بیا وښیم زه راځم اف کې مې تاسو ته معلومات درکړو هغې نه مخکې زه راځم دلته په اف ایلس باندې کار کوم دلته لاجیکل اپریټرز دي دا به چې دی بله ویډیو کې ولولو خو هغې نه مخکې به زه تاسو ته په اف ایلس باندې کار وکړم مخکې مونږ ویلي که چېرته مونږ اف ته یو کنډیشن ورکړو فار ایگزامپل مونږ ورته چې ټوډے از منډے که منډے وه نو ته ما ته هغه سټیټمنټ پرنټ کړه ادروایز د دې بریکټ څخه ته اوزاویس ما ته مه پرنټ کوه خو زه ورته اوس وایم که چېرته فالس هم شوه او دا کنډیشن ترو نه نو ته بیا ما ته یو سټیټمنټ پرنټ کړه څه شی که یو سټیټمنټ پرنټ کړه زه راځم دلته ورته وایم څه شی ورته دلته کو تاسو ته اگزامپل هم خودلې دلته مې ویلي اف کنډیشن تھرو یو سټیټمنټ دغه کا ایلس ماته بل سټیټمنټ دغه کوم زه ورته وایم راځم دلته ورته لیکم که today is Monday که Monday و نو ته شی شی کوي پرنګ چې today is Monday otherwise څه شی وکړه ماته ایلس document dot write ماته پرنټ کا today is not Monday نن Monday نه ده نو زه به ورته وایم سیف ما ته به راشي اوس به دلته تاسو ګورئ today is not Monday نو ما ته کوم کنډیشن راکړو ما ته یې دا کنډیشن راکړو دلته راغی ما ټیوزډے ورکړې ده ما ته یې ویلي زه دلته دلته سره ویلیو چیک چې چیک کړه دلته منډے نه ده چې منډے نه ده نو ماته دا سټیټمنټ بالکل سکپ کو او ډایرکټلی رااله ایلس تا ایلس کې ماته څه شی پرنټ کو ټوډے از ناٹ منډے یعنی نن منډے نه ده نو دا د اف او اف ایلس کارو چې مونږه په یو کنډیشن ورکو هغه کنډیشن تر نو شو نو مونږ ته بل سټیټمنټ پرنټ کی نو دې پسې چې د مونږ به لاجیکل اپریټرز ولولو مونږ به دا وایو چې په یو کنډیشن ځای کې اف کې چې د فار ایگزامپل ته مونږ یو کنډیشن استعمال کړی صحیح ده که نه نو مونږ څنګه کولی شو دلته دوه کنډیشن یا د دوه څخه زیات کنډیشن چې دی هغه استعمال کړو او دې دپاره چې مونږ سره کله کنډیشن زیات وي فار ایگزامپل همدې مثال ته راشو ورته ووایو که ټوډے منډے وه یا ټیوزډے وه یا وینسډے وه یا بل څه ډے وه دلته ما ته هماغه میسج پرنټ کړه ځکه ما سره میسیج زیات شو صحیح ده که نه سوري کنډیشن زیات شو نو که ما سره کنډیشن زیات نو زه څنګه کولی شم هغه کنډیشنز بیا په اف دغه کنډیشن دغه کې زه یوز کړم نو
نو د هغې دپاره چې دی موږ به لاجیکل اپریټرز لولو او لاجیکل اپریټرز چې دی په دې باندې موږ نوې ویډیو انشاءالله جوړه کوم. په دې ویډیو کې موږ په اف او اف ایلز باندې کار وکړو او په هغه کې به تاسو ته انشاءالله زه یو اسایمنټ هم درکم. نو دغه به روانه ویډیو کې به موږ په لاجیکل اپریټرز باندې کار وکړو او په نیکسټ ویډیو کې به بیا موږ اسایمنټ درکو. نو امید دی چې تاسو دې ویډیو کې ډېر څه ترلاسه کړي وي. بل ویډیو کې به انشاءالله په لاجیکل اپریټر کار کوو. اوس دپاره ښه وخت درته غواړم. الله پامان.